السلام علیکم و رحمت الله و برکات گران زده کوونکو الله جل جلاله دې وکړي چې تر دې دمه روغ جوړ او د صحت جامع مو پرتن اوسیږي. تیر لوستنه ما هم په پوره غور او دقت سره زده کړې وي. د نن ورځ د لوست لپاره هم په خپلو کورونو کې مطالعه سرته رسولي وي، چمتووالی ولرئ. د تیر لوست کورنۍ دنده مو هم اجرا کړې وي چې د امونیا د مرکب د جوړېدو معادله مې تاسو ته درکړې وه. تاسو باید په خپلو کورونو کې توزین کړي او لیکلي وي. او ګران زده کوونکو، اوس هم په دې هیله یم چې تاسو له خپل ځان سره کتاب، کتابچه او قلم ولرئ او د لوست لپاره آماده واوسیږئ. ګرانو زده کوونکو، څرنګه چې په تیر لوست کې موږ او تاسو دریم ډول د تعاملونو، ساده تعاملونو، د نایتروجن او هایدروجن تعامل لوستی و رازم، او په تیر لوست باندې په لنډو ټکو کې رڼا اچوم. ګرانو زده کوونکو، موږ او تاسو په تیر لوست کې د نایتروجن او هایدروجن تعامل لوستی و. ستاسو څخه پوښتنه کوم چې ګرانو زده کوونکو، د هایدروجن او نایتروجن د تعامل په پایله کې کوم مرکب لاسته راځي؟ آفرین آفرین ګرانو زده کوونکو، کله چې هایدروجن او نایتروجن په ځانګړو شرایطو کې، یعنی د تودوخې په ټاکلې درجه او په ټاکلې فشار کې سره تعامل وکړي، د امونیا غاز لاسته راځي. ګرانو زده کوونکو، هایدروجن په څو اتومي حالت پیدا کیږي؟ آفرین، په دوه اتومي حالت. نایتروجن په څو اتومي حالت؟ آفرین، هغه هم په دوه اتومي حالت. او د امونیا فرمول څه شی ده ګرانو زده کوونکو؟ آفرین، NH3 د امونیا فرمول دی. ښه، ډېر ښه ګرانو زده کوونکو. پوهیږم چې تاسو ذکي زده کوونکی او تکړه زده کوونکی او تیر لوست مو زده کړی ده. تاسو په تیر لوست کې د هایدروجن او نایتروجن د تعامل څخه چې امونیا لاسته راځي ځانګړو شرایطو کې، یا د تودوخې او فشار په ټاکلې اندازه کې، نو معادله مو یې په خپلو کورونو کې ولیکله او توزین مو کړه. آفرین، ډېر ښه چې ولیکه او توزین مو کړه. موږ تاسو وویل چې کله چې هایدروجن او نایتروجن سره تعامل وکړي په تیر لوست کې، نو د دغه دواړو ګازونو د تعامل په پایله کې د امونیا غاز لاسته راځي چې تودوخه او فشار یې ټاکلي وي. NH3 یا د امونیا غاز لاسته راځي، تودوخه او فشار به څنګه وي؟ ټاکلی وي. نو معادلې توزین مو یې داسې لوستی و ګرانو زده کوونکو چې هایدروجن دوه اتومه او په محصول موادو کې هم دوه اتومه، د دې لپاره چې نایتروجن په تعامل کوونکو موادو کې دوه اتومه په محصول کې یو دی، نو ورته دوه ضریب لیکو، دوه نایتروجن او دوه نایتروجن، او امونیا دوه په دریو کې شپږ، هایدروجن په بخښنې سره دوه په دریو کې شپږ اتومه، او درې به ورته ضریب لیکو، درې په دوو کې شپږ اتومه. ښه ګرانو زده کوونکو، دا چې په تیر لوست کې مو د امونیا د لاسته راوړلو معادله ولیکله او زده مو کړله، نو راځو د نن ورځې په لوست کې بیا زه تاسو ته د یو نوی لوست وړاندې کوم، او یو ساده کیمیاوي تعامل په نن ورځ لوست کې مطالعه کوو. په نن ورځ لوست کې زموږ ستاسو څلورم ډول د ساده کیمیاوي تعاملونو لولو، چې څلورم ډول یې د سودیم او کلورین تعامل دی. نو د نن ورځې په لوست باندې پیل کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. د نن ورځ لوست مو د اووم ټولګي د کیمیا مضمون د دریم څپرکي موضوع ده، څلورم د سودیم او کلورین تعامل. زموږ او ستاسو د نن ورځې د لوست څخه موخې دا دي چې تاسو ګران زده کوونکي د دې لوست تر پای پورې وکولی شئ چې د سودیم او کلورین تعامل وپیژنئ، چې سودیم له کلورین سره تعامل کوي،
دا سړول تعامل دا او پایله کې څه شی لاسته راځي او د سودیم او کلورین تعامل زده کړئ. یعنی تاسو وکولی شئ په راتلونکي کې د سودیم او کلورین د تعامل معادله ولیکلی شئ او هغه توزین کړلی شئ. د لوست پاڼه 350 پاڼه ده او لوست مو 16 لوست دی. ګرانو زده کوونکو، څرنګه چې سودیم یو فلز دی، فعال فلز دی، او کلورین یو فعال غیر فلز دی، او د سودیم سمبول Na په جامد حالت پیدا کیږي، او همدارنګه د کلورین سمبول Cl هغه اووه عناصرو له جملې څخه دی چې دوه اتومه یو ځای پیدا کیږي او ګاز حالت لري سره تعامل وکړي. نو په پایله کې یو ډېر مشهور مرکب چې سودیم کلوراید دی یا د خوړو مالګه بلل کیږي لاسته راځي. سودیم کلوراید یا د خوړو مالګه. اوس ګرانو زده کوونکو، ګورو چې د سودیم او کلورین ګاز د تعامل په پایله کې د سودیم کلوراید مرکب یا د خوړو مالګه لاسته راځي. نو ګورو چې معادله یې توزین ده او که توزین نه ده. څرنګه چې ګرانو زده کوونکو، سودیم په تعامل کوونکو موادو کې تعامل کوونکي مواد او له وکتور څخه هم وروسته یا له تیر څخه وروسته محصول مواد یا لاسته راغلي مواد دي. نو په دواړو موادو کې د سودیم او کلورین اتومونه شمیرو او د اتومونو شمیر سره برابروو. کله چې د اتومونو شمیر سره برابر کړو نو د کتله یې په خپله سره برابرېږي. سودیم په تعامل کوونکو موادو کې یو اتوم او په محصول موادو کې هم یو اتوم دی. اتومونو شمیر یې سره برابر دی. خو کلورین په تعامل کوونکو موادو کې دوه اتومه او په محصول موادو کې یو اتوم دی. نو بیا هم لکه د تیر په څیر د سودیم او کلورین شمیر په لومړي پړاو کې لیکو. په تعامل کوونکو موادو کې هم سودیم یو اتوم، په محصول موادو کې هم سودیم یو اتوم. په تعامل کوونکو موادو کې کلورین دوه اتومه او په محصول موادو کې یو اتوم. نو څرنګه چې موږ او تاسو د تعامل کوونکو او محصول موادو اتومونه وشمیرل، کلورین په محصول موادو کې یو اتوم کم معلومیږي. نو د دې لپاره چې معادله یې توزین کړو، بیا د سودیم او کلورین ترمنځ د تعامل معادله لیکو. کله مو چې د سودیم او کلورین ترمنځ د تعامل معادله ولیکه، نو په دوهم ځل ورته ضریبونو ته تغییر ورکوو تر څو معادله یې توزین شي. بیا هم د سودیم او کلورین شمیر په دواړو لورو کې برابروو. نو دوه ضریب ورته لیکو د سودیم کلوراید مرکب. کله چې مو دوه ضریب ولیکل، نو کلورین په محصول موادو کې هم دوه اتومه شو او په تعامل کوونکو موادو کې هم دوه اتومه دی. نو دوه اتومه او دوه اتومه په محصول موادو کې. مګر سودیم په تعامل کوونکو موادو کې یو اتوم او په محصول موادو کې دوه اتومه سودیم هم لرو. نو راځو د سودیم ضریب هم په دوه بدلوو، چې سودیم په تعامل کوونکو موادو کې هم دوه کیږي، دوه اتومه کیږي یا یې شمیر سره برابرېږي. ګرانو زده کوونکو، دا چې د سودیم او کلورین د اتومونو شمیر په تعامل کوونکو او محصول موادو کې سره برابر شو، نو معادله یې توزین شوه. نو ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د لوست کورنۍ دنده هم ستاسو همدغه د سودیم او کلورین د معادلې لیکل او بیا یې توزین کول ستاسو کورنۍ دنده ده، چې تاسو باید په خپلو کورونو کې دغه کورنۍ دنده په پوره غور او دقت سره سرته ورسوئ تر څو ستاسو دغه لوست هم ښه، صحیح او پوره زده شي. راځو ګرانو زده کوونکو، د نن ورځې د لوست دوهم می برخې ته. د نن ورځې په لوست کې موږ او تاسو د دریم سفر کې لنډیز هم لولو. څرنګه چې موږ او تاسو دریم سفر کوي په خلاصېدو ده، نو د دریم سفر کې لنډیز په پای کې په لنډو ټکو کې تاسو ته بیانوم. موږ او تاسو په دریم سفر کې کیمیاوي تعاملونه او کیمیاوي معادلې ولوستلې. موږ تاسو وویل چې د موادو کیمیاوي تعامل هغه جریان دی یا هغه عملیه ده چې په هغې کې نوي مواد لاسته راځي او دغه نوي مواد
په کیمیاوي او فزیکي خواصو کې له لومړنیو موادو سره توپیر لري، لکه سودیم کلورایډ مالګه چې له لومړنیو موادو کلورین ګاز او د سودیم له فلز سره په کیمیاوي او فزیکي دواړو خواصو کې توپیر لري. نو دا یو کیمیاوي پدیده یا کیمیاوي پیښه یا کیمیاوي عملیه ده چې دغه ډول کیمیاوي پیښې ته کیمیاوي تعامل ویل کیږي. ګرانو زده کوونکو، وروسته له هغې مو په درېیم څپرکي کې دا ولوستل چې ځینې کیمیاوي تعاملونه تودوخه ازادوي او ځینې کیمیاوي تعاملونه تودوخه جذبوي. که چیرې موږ تاسو تیل، لرګي، ګاز او ځینې نور ډبرو سکاره، ځینې نور مواد وسوځوو، تودوخه ازادوي او ځینې تعاملونه دي چې هغه تودوخه جذبوي. همدارنګه مو په درېیم څپرکي کې زده کړل چې د کیمیاوي تعاملونو د سرته رسولو لپاره شرایطو ته اړتیا ده، ځانګړو شرایطو ته، چې د ځانګړو شرایطو له جملې څخه یو هم تودوخه ده او همدارنګه فشار دی، همدارنګه کتلیس دی. دا ټول د کیمیاوي تعامل شرایط بلل کیږي. همدارنګه د تعامل کوونکو موادو تماس دی یو له بل سره چې تماس ولري. په همدې ډول ګرانو زده کوونکو، موږ تاسو په درېیم څپرکي کې دا هم زده کړل چې کتلیستونه هغه کیمیاوي مواد دي چې د کیمیاوي تعامل چټکتیا زیاتوي. کتلیستونه تعریف مو هم زده کړ. په کیمیاوي کتلیستونه هغه کیمیاوي مواد دي چې په کیمیاوي تعامل کې برخه اخلي، د تعامل چټکتیا زیاتوي، یعنی د تعامل د سرته رسېدو وخت راکموي. په کم وخت کې یو کیمیاوي تعامل سرته رسوي. او همدارنګه کتلیستونه بیا وروسته په خپله په مصرف نه رسیږي چې دوی د تعامل کې برخه واخلي، خو تعامل کې برخه اخلي، د تعامل چټکتیا زیاتوي، بیرته په هماغه اندازه باندې په لاس راځي، یعنی مصرفیږي نه. او همدارنګه موږ تاسو د تعاملونو ډولونه ولوستل چې یو ډول یې هم تجزیوي تعاملونه وو. تجزیوي تعاملونه مو داسې ولوستل چې هغه تعاملونه ته ویل کیږي چې هغه په هغه تعامل کې یوه کیمیاوي ماده په خپلو لومړنیو اجزاو باندې ټوټه شي، لکه اوبه چې د هایدروجن او اکسیجن څخه جوړ شوي دي. د تجزیوي تعامل په مرسته اوبه کولی شي چې بیرته په هایدروجن او اکسیجن ګازونو باندې تجزیه او ټوټه کړو. همدارنګه مو جمعي تعاملونه ولوستل چې هغه تعاملونه دي چې دوه یا څو مواد پکې سره یو ځای او یوه نوې ماده د نوي خواص لرونکي ورڅخه لاسته راشي، لکه سودیم یوه ماده ده او کلورین بله ماده ده. کله چې دواړه سره تعامل وکړي، د سودیم کلوراید مرکب چې نوي خواص لري منځته راځي. همدارنګه موږ به تاسو ولوستل چې د ساده موادو او یا د مغلقو موادو متقابل عمل یا کیمیاوي تعامل له اکسیجن سره د اکسیدیشن په نوم یادیږي. خو بیا مو ولوستل چې احتراقي تعامل یا د سون تعامل که چیرته د دغه ساده موادو یا د مغلق موادو متقابل عمل او کیمیاوي تعامل له اکسیجن سره سرته ورسیږي او په پایله کې تودوخه رامنځته شي یا رڼا رامنځته شي، دغه ډول کیمیاوي تعامل ته د سون تعامل یا احتراقي تعامل هم ویل کیږي. نو د موادو متقابل عمل له اکسیجن سره د اکسیدیشن په نوم یادیږي، لکه اوسپنه چې په آزاده او مرطوبه هوا کې زنګ نیسي، مګر په پایله کې تودوخه او رڼا لاسته نه راځي. خو که چیرته په پایله کې تودوخه او رڼا لاسته راشي، هغه کیمیاوي تعامل د سون د تعامل یا د احتراقي تعامل په نوم یادیږي، لکه د کاربون یعنی د ډبرو سکرو، تیلو او ګاز، کاغذ او لرګیو نورو سوځول چې یو د اکسیدیشن یا د سون تعامل دی، چټک اکسیدیشن بلل کیږي. همدارنګه مو د بیزا کولو یا تعویزي تعامل ولوست. د بیزا کولو یا تعویزي تعامل مو دا په دې ډول ولوست چې د یو عنصر اتومونه راځي په یو مرکب کې د بل عنصر ځای نیسي. که چیرته موږ تاسو سودیم او اوبه ته سره تعامل ورکړو، نو سودیم د اوبو د هایدروجن ځای نیسي، د اوبو هایدروجن به ځای کوي، په پایله کې سودیم هایدروکساید او هایدروجن جوړیږي. په همدې ډول موږ تاسو په درېیم څپرکي کې د کیمیاوي تعاملونو لیکل زده کړل چې کیمیاوي تعاملونه په څه ډول ولیکو. سمبولونو لیکل مو زده کړل چې سمبول د یو عنصر د لاتیني یا انګلیسي نوم لنډې نښې ته سمبول ویل کیږي. همدارنګه مو د فورمول لیکل زده کړل چې فورمول د مرکب د جوړوونکو عنصرونو او د هغوی تر منځ د نسبتونو مجموعي بڼې ته فورمول ویل کیږي. همدارنګه مو کیمیاوي معادلې لیکل زده کړل چې کیمیاوي معادله
د عنصرونو د سمبولونو او د مرکبونو د فرمولونو او د ځینو ځانګړو نښو او علامو یوه مجموعه ده. په همدې ډول موږ او تاسو ګرانو زده کوونکو په درېیم څپرکي کې د کیمیاوي معادلې توزین کول یا برابرول زده کړل، چې موږ او تاسو وویل د کتلې د پایښت د قانون له مخې د تعامل کوونکو موادو د اتومونو شمیر او کتله د محصول موادو د اتومونو د شمیر او کتلې سره باید برابره وي. لکه په دې تعامل کې مو چې هم په همدې لوست کې تاسو ته د سودیم او کلورین د تعامل معادله توزین او برابره په دې هیله یم ګرانو زده کوونکو چې د نن ورځې لوست مو پوره غور او دقت سره زده کړی وي، او د راتلونکي لوست لپاره چې د درېیم څپرکي پوښتنې پکې حلوو هم پوره چمتووالی ونیسئ. د نن ورځې کورنۍ درنه چې د سودیم او کلورین د تعامل معادله ده او د هغې توزین کول دي، دا هم په پوره غور او دقت سره په خپلو کورونو کې حل کړئ. تر بیا چې زه ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو پر لوی الله سپارم. الله مو مل شه.